قصد وي او بشريات کې قصد الصعيد الطيب نور البيوت بعيد وغيرك خبر عليه. قصد الصعيد الطيب على وجه المخصوص لما يوقيت ياتو من جامع معني كتاب التفسير ثاني قصد الصعيد الطيب على وجه المخصوص لإباحة الصلاة والعبادات. قصد الصعيد الطيب على وجه المخصوص أبراجيوس جل دخين. قصد الصعيد الطيب على وجه المخصوص لإباحة الصلاة والعبادات نور عبادات ربنا عند عدم الماء حقيقة أو حكما. عند عدم الماء حقيقة وبمشتى يا حكما ذاك اشتاق الطب قادرني بماء يا حقيقة وبمشتى حكما ذاك ذلك خط बीमार है ताजे में या बीमार है लकड़ लग दे देना कि कितना जरूर रहा है और दुखता नहीं लगते रहा है عند عدم الماء داخل مجولا سقين جولا قوضا ماء جوايا حقيقة أو حكما और माना लोगों की इस्तिलाही मुनासबत वाले हल्ले के पास दबे खबर है दरेम की दी मशरूइयत पसंद पक्की तारुला فتيمموا صعيدا طيبا فتيمموا صعيدا طيبا قرآن أو حديث قال النبي صلى الله عليه وسلم أعطيت خمسا كل شيء مات بالأول لم يعطهن نبي قبلي أعطيت خمسا لم يعطهن نبي لو پیغمبر زمانہ ماہی وفيه لفظ العراق لقد بيدنا بيوت فيه لفظ بين القوسين كل كوثر يا ساتي أغسلي جعلت لي الأرض كلها مسجدا وطهورا جعلت لي الأرض كلها تاغي عبادت بصرف جمعات کے کہنے دنوں کر دیتی تاغي دفارة تیمم نو دو من سابقوں نو لتیمم أعطيت خمسا لم يعطهن نبي قبلي دا خصوصيات تنزون ذكر خمر الإسلام وصرف پیغمبر مبارک طرف بزن فضیل کے مستعلل لی أعطيت خمسا لم يعطهن نبي قبلي وفيه بين القوسين كلك جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. دریم أحاديث متواترة لشوا دریم أحاديث متواترة لسرورم إجماع دا أمت تفتيمم باندے دریم أحاديث متواترة متواترة ولكوثر أو سرورم إجماع دا أمت دا بمشروعيات شو قطبل كل كما دا مشروعيته دا بسفر کے مشروع دے إلى عائشة الصديقين أمير روشي وياد دي غزوة مريسيع ولي كما ذكرنا الأشهر غزوة أمديك واقعة إفكم بخوا غزوة مريسيع سيدي عين غزوة مريسيع أوديك واقعة شاف بخوانك أو سوف بغزوة ذات الرقاع غزوة مريسيع كالتفصيل مفهوم جلد لسان البخاري سوف غزوة ذات الرقاع يا دي سوق بنيادة سوق بينزما هجري وسوق شبكة سوق سالونا में اختلاफ पकिश्ता سوق سالونا में سوق بينزما سوق شبكة में सभी वो سوق سالونا में هجري سوق بينزما هجري سوق شبكة में سوق يوم سفر سوق بس بدأتوا مشهور دي غزوة ذات الرقاع أو غزوة مريسيع سينسا وذا مريسيع بكبير عليها مشروعيات من درتوي دريم ما يجوز به التيمم تيمم بقصبه مثلا كلاسيكا هذا الشافعي وذا احمد وذا داوود الظاهري بالنسبه للتراب شافعي احمد داوود الظاهري بالنسبه للتيمم بقصبه وايا والتراب بخاو
شافعي احمد او داود ظاهري فريد وقسم رواية وتراب وخاور جابر دريمزا شافعي احمد داود ظاهري فريد جو تراب داغ فريد مانده او مستدل سري جعلت لنا التربة طهورا حديث دي جعلت لنا التربة طهورا هم لما قرر شمل خورت طهورا او زمون او دا شرط دا مالک و جماهیر پر کے سومرا دی امام سے مالک و جماهیر پر باندے وجه الارض دا جدرکا وجه الارض ما لا يذهب ولا يحرق چویلی کی گنا سوزی گنا فقہاو لکھے دی ما لا يذهب ولا صادر دے وطارا سوزی اس پنتے وطا سکیل سرس پینتے وطا ویلی کی گی کمچے کے سوزی گنا ویلی کی گنا ما لا يذهب ولا يحرق اور دنوں دلیل سرے فتيمموا صعيدا طيبا صعيد ما صعد ما يسعد كان ولنده صعيد وجه الارض لكن لو جاء نسه خبر كم زياده شباب صعيد النابل صعيد المك سطحا وجتا كان يدبر الديغلا وهيك طيبا وباكي نجا سمع او بل الماء وزوج جعلت لنا الارض مسجدا وطهورا ارض او لنا او كتبه كم روایت کی جعلت لنا التربه تو خیر التربه باندې تربه عموما زیات غالب دماغ مقصد مولانا صاحب خاورا نذته غالب اقل تعارض ختم شي وتبع خرج تعارض لنا سعيد ترسكه ارسكه ارض عامه نذبت الطوق دلتا مطلق حكم سعيد او متجو تربه باعتبار غالب استعمال شویدا یاد علی شو مولانا صاحب خود بلاغ شو اختلاف پر ضرباتوں کے بے محبرہ دش بگمہ رکھا اختلاف بچا کے رکھا سو ضربی وقت دورت دلتا خبرہ سالشی امام شافعی امام ابو حنیفہ اور دا مالک شریف بانی دو ضربی دی سواد احمد ندری والا امام ابو حنیفہ امام شافعی امام مالک رحمهم الله رسول الله قائد الدعاء يوم وجهه لپاره بل يدين الى المرفقين لپاره على كلام بيكا يوم وجهه لپاره بل ويملا يدين مصطفى ولا بتوالي يوم ذي يوم هو بيان يوم بمخرج आगे بل بلا او بتا سکے کہ يوم ذا قوم بمخرج आगे بل ذروي بلا نعم وما براك في فرش دعاء بكي لبور کا بوکیما بکے تانے جی بخور کا کرتا سپینا کا کانا جی بہودی بھی دے تے مکمل کا کڑاول دا لازم نہیں عموما کا گڑی کی کا حالت کوئی یو در ورکی یا بدو در یو دے ورکا یا یو در ورکا بل تدین مجبوروں کی کم ایسا کہ بقا کی بھی باغی بلا رہا نو بیا بخیر آسمان کی کہ پلس پہ دور لاس نو بیا بتصیبہ دے گرسو کی نتاخلا سے خبر نسو ضربیش بیدا ایمان سلاسوں پر ازوایا کم یو در وجہ ایوایا یو یدین الال مرفقین ایدو سرو لگاوا او دا احمد او دا اسحاق او داودی ترہری پر ازبان دے یو ضربالا او دا مالک یو قول دے خوشات ماوی کہا جانے تاکہ سوکو اتنا پر مالک و سردما پر کتاب کی ہوتے گی لکھنے دے شاست طور احمد اسحاق داود ظاہری وائسو پر احمد اسحاق داود ظاہری و دا مالک یو قول سور ضربی دے لکا یو ضربالا او دا حسن بصری او دا عبد الرحمن ابن ابی لیلہ پر ازمان دے یو ضربالا و دا جادہ پارا اغوی کہ دو ضربی دی وسنگا ہم دا دو ضربو قائل دی
حسن بصری عبدالرحمن ابن بیلیلا او په یو ضربه به لاسونه او یدین تر رسغینه پورې کړي. په یو ضربه به وجهه او لاسونه تر رسغینه پورې کړي او په دویمه به وجهه او یدین مرفقینه پورې کړي. لکه څنګه وي حسن بصری او عبدالرحمن ابن ابي ليلى رسول الله قال وسنگا یو ضربه د مخدبه او یدین رسلین پورې او دیمه ضربه د مخدبه او یدین په پټه دا د مولانا حسین احمد مدني صاحب د تقریر کې کتاب هغه حواله ده. ما دا غیر دا کړل تقریر د مولانا مدني صاحب هغه کتاب او سرورم قول د محمد ابن سیرین او سعید ابن مسیب دی. سرورم قول د محمد ابن سیرین او سعید ابن معین دی. هغه څو دوه ضربې دي، یو مخله او یو دواړه. دوه ضربې دي، یو چا لپاره مخله او دویمه به په مخ راکاږي، په لاسونو به راکاږي او په فقیره نه پوهېږي. یا د محمد ابن سیرین او سعید ابن مسیب څه قول دی؟ یو ضربه چا لپاره؟ مخ لپاره. دویمه چا لپاره؟ د دواړو خو یدین مرفقین دي ګورې پکې. او پنځمه ابن بزبزه یو لوی محدث دی، زیسا ابن بزبزه لوی محدث دی، هغه وایي څلور ضربې دي، دوه د مخ لپاره او دوه د لاسونو لپاره. رسول الله موقعید دی لکه د څلور چا لپاره؟ دوه د مخ لپاره او دوه چا لپاره؟ د لاسونو لپاره. اوس به راشو اختلاف په مقدار د یدینو کې به راشي. خلاصه ده بیا وایم خیر د ائمه ثلاثه په نوم کې امام ابو حنیفه او شافعي او مالک دي. څه به وایي؟ ائمه ثلاثه امام ابو حنیفه شافعي او مالک باندې مرفقین پورې واجب دي. مرفقین پکې راځي. دا پورې واجب دی وایي مرفقین پکې واجب دي. احمد اسحاق باندې رسغین پورې واجب دي. وای شوې کنه ائمه ثلاثه په نسبت پورې واجب دي. مقدار د یدینو کې مرفقین پورې او د احمد اسحاق په نسبت پورې دي. رسغین پورې واجب دي. او د مالک یو قول دی ګورئ مذهب یې خپل رسغین پورې واجب دي او مرفقین پورې مسنون دي. دا مالک یو قول دی ګورئ دې څومره وایي دې مذهب نه دی. او د زهري پرید مناکب او آباد پورې واجب دي. او بیا وایم د ائمه ثلاثه په نسبت پورې واجب دی وایاله مرفقین پورې. احمد اسحاق پر نسبت دې پورې دي. رسغین پورې د مالک یو قول دې کوم دې پورې دي. رسغین پورې واجب دې مرفقین پورې مسنون او زهري پر نسبت دې پورې دي مناکب او آباد. حاصل د مذهب او قسمه سبا خبرې وکړه دا نور پرې دا حاصل د مذهب تعالی چې د ائمه ثلاثه په نسبت دوه ضربې او مقدار د مرفقین حاصل څه کړه مثلا وایي ائمه ثلاثه په نسبت ضربې وا مقدار د کم دی پورې مرفقین پورې او احمد او اسحاق په نسبت ضربې احمد او مقدار د کم دی پورې رسول الله نظرو لا جهت من بزاو بلو بچمن تو پاسو بیا وایم ما سره وای ائمه ثلاثه په نسبت کې کوم 2020 مقدار د کم دی پورې احمد اسحاق په نسبت یو ضربه او مقدار د کم دی پورې رسول بدا اختلاف شو بود براش مولانا صاحب دلائل بدلته وي خلاصه دا حدیث ما رسو بیا دلائل راځم باو ماجار په تیمم هغه نور خبرې رسو دي صبر کوا اذا مثلا خلاصه وبه قال حدثنا محمد عمرو بن علي الفلاس سکر ابي شرفي متوي فلاس د فلوسو کار وکاو پیسې به بدلول را بدلول هغه زمانه کې مونږ نه کړو پیسې نو فلاس شرفي متوي باهلي بصري ثقة مطابق نبراني وري باهلي بصري ثقة قال حدثنا يزيد بن درهم جبل ثقة قال حدث سعيد بن سعيد بن ابي عروبه
روي إمام ثقة حافظ سعيد بن أبي عروبة ثقة حافظ عن عزرة روي محدث عزراء عن عزرة أنا قليل عزرة ثقة كوفي عزرة زيرها غير ندي عين مهملة زي ثقة كوفي عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة ثقة عن أبيه عبد الرحمن بن أبزة إلى صحابي المكشر فصحابه كده نقومروا عن عمار بن ياسر يرشبني من المهاجرين الأولين السابقين يرشبني النبي عليه السلام أمر حكم عمار بن ياسر بالتيمم للوجه والكفين تجاه مستدى الجوار كفيننا أحمد بن إسحاق ورسلين وفوري الحي داوي لبعض مستدى الجوار تذكر عدة سبقة وفي الباب عن عائشة ودي باب كذا عائشة فمستدى بزار كذي और ابن عباس को मुस्तदरक हाकिम और सुनन बेहक़ी के आयशा मुस्तदरक बज़ार ابن عباس हाकिम और बेहक़ी के قال ابو اسحاق حديث عمر حديث حسن صحيح ومن ميدرتا ورد الدلائل والوقاع تدميرات الفات وكيرا يود المضاج حسن صحيح لمن وقد روي من عمار بن الوجه شهرة إشارة إلى عمار شهرة مصطلح नहीं पर عمار متفرد थी ولا عمار لازم مشهور لغوي مشهور وهو قول غير واحد من أهل العلم الدليل من أصحاب النبي منهم علي وعمار وابن عباس وغير واحد من التابعين الزهري شعبي أتى ومقبول قالوا كل التيمم ضربة للوجه والكفين يعني كفين يا وجه كفين مراد بالفقين أو كفين مراد بالفقين والبزيكا وبه يقول أحمد وإسحاق وقال بعض أهل العلم منهم ابن عمر وجابر وإبراهيم النخعي حسن هذا البصري التيمم ضربة للوجه وضربة إلى المرفقين يا ذا وبه يقول سفيان الثوري ومالك بن المبارك والشافعي ذلك كله مذكور وقد روي في هذا الوجه عن عمار في التيمم من قل له وجه هذا طريقة وجه نمبر طريقة عمار نبى التيمم أنه قال الوجه والكفين من غير وجه جاوري إذا عمار ندا بدير وخارج من كله وإذا عمار ندا مشهور هذا بدير عمار سليه لك متفرد في نفسه في اعتبار الشرعي غريب لي وعمار ندا مشهور أنه قال الوجه والكفين من غير وجه يلا كفين بكنا إذا ما يودا أو كفين دي وقد روي عن عمار نقل رواية منقول لي أنه قال تيممنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المناكب والآبات لا تلقى خليلك زهري آخر يا خدا يوسف التوحيد لا تلقى خليل بالكل وروي عن عمار إذا عمار نقل منقول لي لأنه قال يا عمار سوري تيممنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المناكب والآبات وضعف بعضهم ليه؟ نبات العلماء عمار حديث مستريب وليه؟ ويوم بعدين كفين رأي أو بل بعدين مناكب أو آباد رأي مستريب شو يلا كبويني جنا وليه ويستراق نشتا ويقال وتبيغمبر خولدي لا كفين ولا أو دا تيممنا عن النبي تقبل فعل دون تقبل فعل إذا حديث مرفوع مقابل شيء بحديث مرفوع آخر دي سوى يسوى ولا فزع بعض من حديث عمر النبي عليه السلام التيمم के الوجه والكفين دي ما كده بعيد ضعيف وي فسند باعتبارنا سند هم ما صحيح وي بس اعتبار ضعيف وي कि मुस्तरिफ لما روي और حديث तमाना के बोला आबादो लोग इस्तेराब का एतबार सनद तो शुबका में एतबार हुआ मौलाना से मत सच वाला का मत अगर ضعيف थे कफन वाला तो कबल रिवायत की दिमाना की बहुत बात है قال اسحاق ابن ابراهيم حديث عمار والتيمم في الوجه والكفن هو حديث صحيح اسحاق تعويل كي وحديث عمار تمام نمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم الى المناكب وليس مخالف لحديث الوجه والكفن استراب نفتا لك عمار نے يذكر ذلك ذکر کړي النبي عليه السلام امرهم بذلك
تأخذ بالفعل إنما قال فعلنا كذا وكذا دلالة بالفعل فلما سألت إخوانه وقد النبي عليه السلام أمره بالوجه والكفين جلك كويني فخر جكتنا نمتخص دوما إذا خطأت الدين كان حديث كده سبيل الحديث كده سبيل جمم تتمنى اور يقول نماذا رسول الله تقصد مبارك ما غير كفين وقول وقتك بنا هذا جزء يا أخوة جوړه شو حدیث جوړه حدیث کې څه دي ايام مبنا مع النبي صلى الله عليه وسلم المناكب نور جمله پکې او کته خپل فعل له مع النبي رسما يوميږي چې تقریر د پیغمبر دی وای اسرار کما دا اسحاق تا تعلیل کو چې د خپل فعل له پیغمبر نه تاسو کو نه مرغو به وجه ولکته زبرداشت ویما कि पैगंबर मुबारक होता हमारा वो भी वही आपका फैन मेरे लिए लेकिन न पैगंबर मम्मा की मनाकिब वाबा तो ला उस बस मुस्ताहिल हदीस के मुताबिक तक आया हदीस किसे दी जो दे कि हमारा वो भी वही के वजह बता फैन बदले किसे दी कि पैगंबर मम्मा की मइयत के मनाकिब वाबा तो पूरे करे तो तकरीर हो मुस्ताहिल تذكر فعل ديخو ده پیغمبر نه غایبانه نه بلکې څه کمی اوده دا معیت کې نو دا نه حجت او دا په دې چې موږ داسې کول نو بیا خو په دا وتا دا ورپسې شا والدلیل دلیل پرې سره وکړه دلیل پرې دا چې مناقب وقت منسوخ دي دلیل به اوسوي ما ارتا به عمار بعد النبي صلى الله عليه وسلم چې عمار فتوا ورکړه په تیمم کې انه قال الوجه والكفين نجي فتوى ورقين معلومين كده چې مناقب او آباد ولا منسوخ دي ففي هذا دلالة ديك دلالة على فريق خبره چې انتهى كريم الدليل الى ما علمه النبي صلى الله عليه وسلم چې كفين دي لیکن دا تاوي چې فتوى پرې ورکړي فتوى نه لوي ځان کوئی کمانا شه د عمار ابن یاسر نه درې روایت دي د تفصیلات یا وجهه کفین دویم مناقب او آفات اکثر او دریم مرفقین سو دی مستقل یا دادی کسی پوری مولانا وایا کنه کفین دویم سر مناقب او آفات پوری دریم سر مرفقین دریم دو مستقل او فتوى سيكون كيف زاد عمار رضي الله عنه پورا حدیث کرتا ہے مجھے خبر آسان ہے بخاری کی لیے دانا نمیں بخاری کی براش حضرت عمار ویدہ دا پیغمبر مبارک سر مصرفر کے وہ ویزم بیونم شو معمارم بیونم شو وہ بنیش دو بنی جیجت پیولان بم معمار پیولان نصار منذو معمار کو منذو هغه منبر کړو هغه مطلب چې ولې تیمم حکم معلوم دی ورته او دا حدث اصغر دی دا آیت نازل دی چې صحابه کرامو هغه امیر لو شوی او بیا آیت نازل شو صحابه تیمم کو او مونږ دی وکړو نو دون وتفقد چې تیمم ازاله حدث اصغر کوي ولې ما دې خبرې ته پوره متوجه شي چې تاسو په پېښ دا هم خبره دون وتفتوى شرسكي إزالة حدث أصغر ودا حدث أكبر دا إزالة فتح وتناو نجي بدي سفر کے دی جنوب شنو عمر منذ نکو اگر مطلب سو چی تیمم کو إزالة حدث أصغر رولی خدا کر خدا رولی منذ نکو عمار ابن حسر سوی بیو طرف تشو جامع میں وہ استری وبخارو کے ورغاریدا تمععت في التراب دا سيقول غاریدا لکه سین کی بڑیر یا ساروی کرغړی تاسو ورغی نورال دواړه نو اما غالب حضور پاک ته حاضر بلا الله رسول من خو عمر هم د لوګو جنب شوی او زه په تمعات په خبر کې ورغړی نو رسول الله مبارک ته سوي فوس دا کفه روایت ناس وانما كان يكفيك تلدا کافری نظر به ورکړه ضربه ورکړه نو په مخ یې لاس راخ کړ او بل لاس یې راخ کړ دا د کافي ده نه پېښه پیغمبر مبارک یو ضربه ورکړه او په مخ یې راخ کړ او په لوسته
كفين وسلم بلا كافي لك وزقول أحمد أو إسحاق بلا پیغمبر تعلیم ورکړ موږ سوای موږ وایو دا تعلیم نه دی دا تلقین ورکړي چې هغه تیمم چې د حدث اصغر اذا لقي ومقد حدث اکبر ویږي کنه دا یو مثال درکم زه یو سړی ته ما سره روټه وکړه اوس لای دې د ما आवाज نوري زه ته داسې د دې سمان روټه دا هغه چې ما په خپل لاسونه روټه دا یا یو سړی ته زه आवाज کوم داسې وتاو کوم د دې سمان چې رسول الله مبارک تعلیم نه ورکړي دلته څه کوي رسول الله مبارک تعلیم نه ورکړي بلکې څه کوي وایا تلقین ورکړي چې هغه تیمم چې اداره د حدث اصغر دی هغه اداره د حدث اکبر نه کافي دی نو دا په ګمان ده دې باندې تدبیر دا هغه دا جواب نو کله فتوا ورکړي دي چې الله هغه شی ورکړي چې کوم د پیغمبر ورکړي اوس په پیښه په خبره دې کې فتوا ورکړي نو دې څه ورته مولانا وایا چې څنګه پیغمبر ورکړي دا هغه فتوا ورکړي بس نو صحابه ته معلوم دي کړي چې مراد څه شي دی ځکه ما سره تاسو کې دا ما حواله رسول الله نو دا څه دې څه مطلب چې بس سره پلاتونه وکړه دې څه مطلب چې وایا نو چې څنګه فتوا ده پیغمبر ورته پتا و دلیل ته اوسه ما چې دا یو د اداره کوي او ما اداره کوي او دې شاګردانو ته فتوا ورکړي اوس ورا څو دا ته دا وتر کوم نه چې پتا و دا حدث اسلام یې خو په کوله پتا نه وایي فاقل معلومي چې کله تمام کې دا حدث اسلام د اداره پتا نه و چې دا یو د اداره دا خور الرړي د دې سره نه فاقل خدا نه معلومي دا خدا په کړو یا په کار دا و چې دا چرپټ ساده راځي چې دا یو پاک کړی غیا راځي وا خشا کې راځي بل شي راځي خور کې ولې خور خو بالکل منافي ده خو راځي دې کې دا چې ما د پیغمبر علیه السلام د ادارې د حدیث اصل په تیمم په یاد کړی دی نو په او داس کې بعد اندامونو تیمم کې بعد دي او په غسل کې ټول دي نو په تیمم کې هم ټول دي وای اوسه وایي په خبره دا مقصد څه چې په تیمم په او داس کې څه دي نو تیمم کې بعد دي نو په غسل کې څه دي راکا ټول نو تیمم کې هم ټول دي نو کدا حکم وته نه معلوم نو دیر غړېدل څه معلوم دي او عقل بالکل نه معلوم دي تاسو څه دي دا نور دا کړو هغه لپاره کبیا د عقل معلومو نو بیا فقط دا چې په هغه کې وځي دا ساده مغاړي په ځان مګړي نو په هغه کې نو معلومیږي دا چې مخکې د تیمم معلوم دی او دا سوچو چې اگر دا حدث اصغر کوي دا اکبر په ټول خوره کې ذکر غړېدل نو پیغمبر مبارک پتا و چې کوم دته حکم معلوم دی کوم اوقا نو تعلیم نه دې څه شي شو علاقه تلقین ما جواب نو فتوا ده کړه هذا هو الجواب زبردست مصباح كده الشباب وبه قال حدثنا يحيى بن موسى ترشيب ثقة سعيد بن سليمان ترشيب ثقة وشير ترشيب ثقة عن محمد بن خالد القرشي دام ثقة عن داود بن حسين دام ثقة كمان ثقة عن ابن عباس انه سئل سؤال في التيمم ورصا لقد دعينا مراوده سؤال في التيمم فقال اول سوري لذلك تقريبا لكم ان الله قال في كتابه حين ذكر الوضوء الله وضوء ذكر كيف سوي فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وقال في التيمم او تيمم كسوي فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه مطلق له تجدك نو اطلاق د ايدي دام کی کے حسین پوری اطلاق د ايدي دام کی کے مرفقین پوری او اطلاق د ايدي دام کی کے کوم ځای پوری کې مناقب پوری کې وقال بدر والسارق والسارقه فقطعوا ايديهما نو طریقه پر قطع د یدینو کې څه شی دی لکه وای کنه کفه نو اقطع فتيمم کې شو وكانت السنه في القطع الكفين انما هو ده طریقه فتيمم کې وجه او کفه نه دی التيمم اي خدا عجیب ده
अजीबा छे दा तयम्मुम यदन बचा क़ियास के वा क़फ़ सरक़ी और वुज़ू ये क़ियास लेकिन शी खलफ दे पागे और क़ियास के जे पागे क़ियास दा क़ियास मान पारे नंबर 1 नंबर 2 वा सरक़ा के इलास मुतलक निज़ाम तयम्मुम के मुतलक से वो इख्तियार व सरक़ा के में इस्तेमाल लगे कि कफ़े न पूरे का रुस्तें मेरे फटे न पूरे का और आबाद न पूरे का लेकिन आज इख्तियार किसी के दे तो कफ़े न या खुदा ये बात कहते हैं कि तयम्मुम की नियत मुतलक दे और सरक़ा की नियत मुतलक दे तो सरक़ा पर क़ियास करने का पैगंबर मुबारक का रुस्तें न पूरे करे दे तो सब है ना ये सरक़ा के इख्तियार पर से के वो कदा खुदे पनीर बांधे कफ़ेन और तामिर फ़क़ैन पूरे को ज़्यादा शुक्र नहीं कदा खुदे पनीर रुस्ते दिवता आबाद पूरे को ज़्यादा शुक्र नहीं वो लेकिन कदा खुदे पनीर बांधे मेरे फ़क़ैन या मना की और ता कफ़ेन पूरे पर नुस्ख़े दे ज़्यादा न दे मनफ़ात पर कफ़ के देना तेरा लोग इख्तियार पर सरक़ा की पुसे के दे फ़क़ैन और इख्तियार पर तयम्मुम के सरे मेरे फ़क़ैन और आबाद का ना हलमा कि क़ियास को बोलूं नो क़ियास ना खलक व असल के ऊपर सब तवीली के व सरक़ा के यो ले द खलक व असल होगा नंबर 1 नंबर 2 अल इख्तियार पर कफ़ेर के तमें फ़क़ैन और नंबर 3 होगा इल्ला के सरक़ा के इख्तिलाफ निश्ता सरक़ा के इख्तिलाफ निश्ता देखिए वो इख्तिलाफ ना करे خلاصة الخبر قال موسى هذا حديث حسن صحيح غريب دا وستانية دي خان او دي من داود بن حسين متفرد وزمان دلائل وها زمان بيدني فورس حديث ابن عمر دي مرفوع او حديث عائشة دي مرفوع او عائشة ولكم حديث عائشة دي مرفوع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شوى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التيمم ضربتان كما دلائل التيمم ضربتان ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين अलग अलग तकश वक्त देखा التيمم ضربتان ضربة للوجه ما سرواي التيمم ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين وضربتان أمرار الأوض مرفقين أمرار دافع مستند بزار كده كيو يفرمائي عن عائشة قد من التوبة مستند بزار كده أو ده ابن عمر انتبه حديث ده بدأ الفاظ ده ليه ميكا ابن عمر التيمم ضربتان شابه ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين وذلك الذكر يرفعي بيه ويتراس كي بيغيك علي بن زبيان راوي أو أغا ضعيف ابن عمر باغيك عائشة عليك خبر مكوا ابن عمر باغيك علي بن زبيان سوق لك ضعيف ذاك متابع موجود لإمام أبو حنيفة متابع موطأ امام محمد کی موجود سوق دے رکھا امام ابو حنیفہ دریم حدیث جابر بن شعبہ بيهقي كده وسنن دلالي قدني كده على بيهقي كده وسنن دلالي قدني كده ألفاظ سدي قال النبي صلى الله عليه وسلم ما سربواه التيمم ضربة للوجه التيمم ضربة واحدة للوجه وضربة للذراعين إلى المرفقين اليدين للذراعين التيمم ضربة واحدة للوجه سببي وضربة للذراعين إلى المرفقين وضربة للذراعين إلى المرفقين جابر رواية مرفوع فسنن البيهقي تاريخ الذكر أو صححه الحاكم والذهبي أو سنقولك صححه الحاكم والذهبي أو مستدرك حاكم سنقول بطحاوي كده أسلع رواية كسيب سنة أسلع مرفوع دخاء طحاوي كده
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جواب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قم يا أسلع قم يا أسلع فتيمم صعيدا طيبا قم يا أسلع فتيمم صعيدا طيبا ضربة لوجهك وضربة لذراعيك. ذراعين بالفقير. قم يا أسلع فتيمم صعيدا ولديك صعيد خوران الله فتيمم صعيدا طيبا ضربة لوجهك وضربة لذراعيك. ضربين شو ذراعين شو او بينزم بخاري كتاب الجوهر روايت है. आज सलाम में पर हुजूर पाक वाजब और पैगंबर अलैहिस्सलाम और 10 के नो और बुखारी किताब में वो फी है ना मौजूद है जो मुख्तसर है का अकबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला जिदार وفيه لفظ مختصر كبير القوسين فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم على الجدار فمسح بوجهه ويديه ويديه. وفي رواية المشكاة كي كم دي مسح وجهه وذراعيه نص زي يديه خلافيان ستقل الله. وفي مشكاة كم رواية يغسي كده مسح وجهه وذراعيه مسح وجهه وذراعيه فقم فمستند بزاك إلى عمار الفورة جماعة إلى عمار تصوير تفسير جماعة إلى عمار نكبين دي من كبين دي ذراعين بفرقين أورس مستند بزاك إلى عمار وفيه أمرنا وفيه سدية لك أمرنا مجد صحابي أمرنا ويزوكي عامل اتفاق أمرنا فضربنا واحدة للوجه أمرنا فضربنا واحدة للوجه ثم ضربة أخرى لليدين إلى المرفقين وأمرنا ممدحوك مشهور هذا جواب ذكر ضربة وأمرنا ضربة للوجه وأمرنا ضربة واحدة للوجه تكتب الكل ثم ضربة أخرى لليدين إلى المرفقين. أو ده حديث نفس جوابه مسترد للعمار يا دريبا أو يا پیغمبر بشارة ورقد بگمان نجاوه تعليمه ما تبديلا درتوه ولذا के पूरे रिवायत दिखन रसूलुल्लाह मुबारक ने नबो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वे अम्मा अना फकुफीद ala रअसी सलासा बस सलासा तरबो से भी पसंद है तभी अम्मा अना फकुफीद ala रअसी सलासा तो ये वाले पत्रे उन्हें को सन होती बस तो इशारा रसूल ने रखा इशारा मानो मिसालों ने दे रखा खलासा जो खबर और दा खबर जवाब देता हो तो बड़ा मौलाना से बड़ा मसला नियत पकाना أصير خبره تتبلكم فليس نقكر جزاء بما أو كسب وكف جزاء بما كسب فسبان لكي وكف لكي أو تتيمم قياس وزوء كده خلاه بعد لا سكي نور بجاني وابن بيقول مسألة النيات توصل جماهير البنيس نيات شرط ده جماهير البنيس نيات سده مولانا سيد شرط ده بيقول ولي فتيمم موسى التعبير وضوء के बेहद हम पर शर्त नहीं लेकिन तयम्मुम ताबीर वाले अल्लाह है तयम्मुम माना उक्सुद फजरिबु अल्लाह ने वैसे हुए रखा तयम्मुम नियत का शर्त है और ये तुराब मुलव्विस ला ला मुतहहिर बिल मुनियत है यौदा तयम्मुम माना भी कि अल्लाह ताबीर फजरिबु ने देखो तयम्मुम ये और माना कसते बल तुराब मुलव्विस ला मुतहहिर पसंद दे रखा बनियत او د ذوفر او د فوزاعي په نسبت شرط نه دي د ذوفر او د فوزاعي په نسبت نیت شرط نه دي او بل مسله مولانا صاحب د تکړه د کړی دی مې شافعي سے په نسبت باندې طهارت ضروري دي یا د څنګه طهارت ضروري سمانه چې یو وخت لري کوم نو بیا یو د نیمه او بل وخت راځو بلی نو بیا بل ته
مازیګر د دنیا ته په تیمم وکړو مقام یو ولښتا نو بیا په هغه تیمم نه کېده ته بس کې بلکې عمر د سویل ما وی چې نه یو د دې کو خلاف د اودس نه دی نو چې تاسو ما دې نشل مونږ پوری او د ما دې ما کې دې چې 10 سنین بعد یا دې کېدل ویل لم یجد الماء 10 سنین دې خبره ویل لم یجد الماء 10 سنین اوس بل وجه سره تخصیص د خورې ولې अलग बस मासूम पे थे हमारी हाँ माना लुग़वी इस्तिलाही में हुए मशरूइयत में हुए मता मशरूइयत तो हो जो प्रावरण शो इल्ज़म मायूज़ बेतयम्मुम में हुए बागम इख्तिलाफ बज़रबात के शो वम इख्तिलाफ बमिक़दार नियत के शो अतम मसला नियत हुआ और नहम तहारत ज़रूरी नहीं तहारत इसकी वो लसम इलाशा कि अल्लाह खौर बंदे उबल तयम्मुम हुए ज़िक्र होगा अलर्गी वाले اوس باندې ولې فساداري ولې نه کړو چې وای ما ته ورته اصل کې مولانا صاحب چې سړی بلی شي کنه د انسان کې ذاتي توکل دی انسان کې ذاتي توکل کبر دی نو دې کې اشاره دې کوي نوزاد پاتې ده اشاره دې کوي چې په دې خاور باندې را ورکا استاد خپل اصل تا میلان پیدا شي متوجه دي تاسو پیګه په ټول عناصر انسان د څو عناصرونو جوړ دی وایا ضرورونه وبندي او بل څه کې او دا کنه یعنی یو پکې څه دی لکه هوا پر دا وخت ته کې دلته کې خاور هوا کوي نو خاور نه جوړ دی نو چې خاور نه جوړ دی نو خاور کې ټول کې تصور او تدلل بچا کې لکه ترى وداس باخر كده اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين نقور بدي مناسب ده اختار كل تذلل بدل كراشي منذ تذلل نه كل تذلل بدل كراشي چې خپل اصل ته رجوع کوي خپل تذلل بدل كراشي او مثلا ابو سره پکور ارت متصل کم یو دی راځه او دې په موجه شو او دریم دا دې دوړه منها خلقناكم وفيها نعيدكم وذكرني وسكر لك وخلقنا من الماء كل شيء ده مناسبة شو او ده وجه في مولانا صاحب بس دا خدلته کې دا خبره خلاص شوه خدای یو خبره دې کې یو باب بل دی هغه ورسره وې ما دوه بل پکښتا ته یې مو بل څه نشته کنه نشته بس ضرب البدين اشتري خبر الله سبحانه ودائما ده الله مباحث امر التقوي او مسائل مستنبطه نشابات نو مساله مستنبطه د حدیث نه خدا معلومه شو چې تیمم څنګه او داس دا حدث اصغر او د اکبر ازاله کوي نو تیمم د حدث اصغر او اکبر ازاله کوي دا معلومه شو او تیمم کې صرف دو اندامونه دي وجهه او کفین یا یدین بس په تدریبا په پاتې شو دا به ان شاء الله ولید سبب وایو نو یې دا یو نه وایا دا خبر په کې څه نه کې دا یو بابون بس یو منټ ودا ته ترجمه الباب نشته لیکن په بل نسخه کې شته أغدار باب ما جاء في الرجل يقرأ القرآن على كل حال ما لم يكن جنبا. وين لك كتاب السلام؟ بل نسخة كثير كتاب لك كتاب نسخة ها؟ بل كشتها لا ضروري باب ما جاء في الرجل يقرأ القرآن على كل حال. باب ما جاء في الرجل يقرأ القرآن على كل حال ما لم يكن جنوبا. أبو سعيد الشرقي عبد الله بن سعيد الكوفي أحد الأئمة قال حدثنا حفص بن غياث ثقة عقبة بن العالي الكوفي ثقة قال حدثنا الأعمش وابن أبي ليلى لدينا محمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى देखिए मैंने सब रखे तसरुर कसन तसरुर कसन नहीं सरुर कसन दा मोहम्मद इब्न अब्द الرحمن इब्न अबी लैला दे और ज़ईफ दे मौलाना से
عن عمرو بن مرة كوفي أعمى ثقة كوفي أعمى ثقة عن عبد الله بن سليمة لا سليمة كسرين لا سوق ضعيف وسوق ثقة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن على كل حال ما لكم يجرمون هذا يوم صلاة سوداء شوف أنا قال أبو إسحاق أخبر ذا الترمذي كيوي في حديث علي حديث حسن ديوي حسن سعيد وبعض حضرات ولي ابن ميلاد كاسكي وبه قال غير واحد من أهل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين قالوا يقرأ القرآن على غير وضوء ولا يقرأ في المصحف إلا وهو طاهر كتب نوعه وبه يقول سفيان الثوري والشافعي واحمد بن اسحاق لكن مولانا سيبو دليل سري لا يمسه الا المطهر ومالك سيبو كنا مصحف لجنوب كتبه جنوبنا غير وطمان حدث اصغر والا مصحف فكرات كثير في دي نشي ولي مناوي علاقه ترى دي نشي لوي حدث اصغر او كتب لا يمسه الا المطهر غير ولا معنى او لا يمس نهي ندى نفذ او النهي ندى تعمل كينا بلکې دې نفي او مطهر نه فرشتي مولا دي دا معنا انما سکه قران لره پورې محفوظ کې الا المطهر مگر فرشتي چې پاګي نه دا معنا لا يضرب او لا يضرب کې معنا لا يضرب زيد دی وغل اونکی نهي دا امر نهي دا حکم او لا يزرف وغل نکي نمو لا يمس نهي وايو چې مس دي نکی قرآن لرا الا المطهر مگر پاک او مالک صاحب سوئی لا يمس نفك نمس کئی دي قرآن لرا مگر فرشتے لیکن مولانا صاحب ان سر حدیث کی لا يمس القرآن الا طاهر لا يمس القرآن الا طاهر حدیث قرآن شرح کرا بس خلاص شو خبره او دې کې نور دلایل ما وختي مو وي او په ترمذي کې مرکه کې شوی هم دی او دا یو بابا خیری پاتې شو او یوسف الارض دا ان شاء الله مزید سبا د وخت ختم دی په دې اکتفا او دوه کې هذا موږ ته